السلام علیکم نن به موږ شروع کوو انګلیش د 6th سیمسټر او چپټر فرست دی ابجیکټیو دی essay writing صحیح ده essay څه ته وایي essay is a short piece of writing that allow the individual to express their thoughts share experience and present their arguments صحیح شو essay چې دی نه هغه یو short piece of writing دی صحیح شو چې په هغې کې یو individual څه کوي express thoughts خپل کم thoughts چې دی نه هغه څه کوي هغه ایکسپریس کوي پکې او خپل ایکسپیرینس پکې شیر کوي او خپل ارګومنټس چې دی نه هغه څه کوي پریزنټ کوي نو this is known as essay صحیح شو دې ته موږ څه وایو essay ورته وایو وایي did you know the word essay is derived from Latin word exegium which roughly translate to presenting one case so essay are a short piece of writing representing one side of the argument or one experiences or stories وای essay چې دی نو وای دا د لیټن ورډ نه راغلی دی د exegium نه او د هغې مطلب څه دی presenting one case صحیح شو presenting one case مطلب د یو کس سره څه واقع شوي ده څه experience دي څه thoughts دي څه arguments دي هغه ستا سره څه کول غواړي شریکول غواړي نو وایي ځکه مونږ وایو چې essay چې دی نه هغه short piece of writing دی چې هغه څه پریزنټ کوي د یو سایډ ارګومنټ د یو کس ایکسپیرینس او د یو کس سټوري چې دی نه هغه زموږ سره به دې کې څه کېږي شریک کېږي صحیح شو نو essay چې دی نه هغه د لیټن ورډ exegium نه راغلی دی مطلب د هغې دا دی چې پریزنټینګ ون کیس صحیح شو او شارټ پیس اف رایټینګ دی essay ټیک ده شارټ پیس اف رایټینګ دی چې په دې کې به ون سایډ ارګومنټ به وي پکې او یو کس ایکسپیرینس یا سټوریز به وي پکې essay are very personalized essay چې دی نو دا څه دی دا ډېر زیات پرسنلایزډ دی څه مطلب essay ځکه پرسنلایزډ دی چې په دې کې به زه ستا سره خپل یونیک پرسپیکټیوز ستا سره به خپل زما کم پرسنل ایکسپیرینسز چې دي زما کم پرسنل پرسپیکټیوز چې دی نو زه به ستا سره هغه شریک کومه نو ځکه دی وایي چې essay چې دی نه هغه څه دی essay چې دی نه هغه ډېر زیات پرسنلایز دی so let us learn about types of essay format and tips for essay writing essay was an essay is generally a short piece of writing outlining the writer perspectives or story essay چې دی نه یو short piece of writing دی چې په هغې کې څه وي outlining the writer perspectives or story چې هغه outline کوي د writer perspectives د هغه کم سټوري چې ده outlining مطلب دا دی چې یو میډیم ورته پرووایډ کي essay چې دی نه دا د دغې کم essay writer چې دی نه د دې دغه دپاره د دې پرسپیکټیو دی چې کم پرسپیکټیو کم خیالات ستا سره خپل شریکول غواړي خپل سټوري ستا سره شریکول غواړي نو دی آوټلاین کی دا کم essay چې دی نو دی ولا یو میډیم ورته پرووایډ کی it is often considered a synonymous with a story or a paper or an article څه مطلب essay چې دی نو وایي دا څه دی دا ډېر زیات یو ریسرچ اورینټډ دی لکه مطلب په دې کې ډېر زیات ریسرچ کیږي نو دا چې دی نو دا د سټوري په فارم کې هم کیدی شي دا د پیپر په فارم کې هم کیدی شي او دا د یو آرټیکل په فارم کې هم کیدی شي نو essay can be formal as well as informal essay چې دی نو دا فارمل هم کیدی شي او دا انفارمل هم کیدی شي نو فارمل essay are generally academic in nature مونږ ټولو ته پته ده چې فارمل essay چې دی نه هغه اکیډمیک وي مطلب په اکیډمیک لیول باندې چې کوم مونږ رایټینګ کوو نو ټول فارملی که نه and tackle a serious topic صحیح شو سیریس ټاپک چې دی نه هغه په دې کې مونږ څه کوو ټیکل کوو مطلب د خبرې څه دی فارمل essay چې کوم دی نو دا په اکیډمیک نیچر کې لیکلی کېږي او سیریس ټاپکس نه مطلب دا دی چې په دې کې به ته باقاعده ګرامر به فالو کوې صحیح شو تکه پرس کا د چا خبره لیکې نو په هغې کې به ښه باقاعده سایټیشن به ته دا کې خپل ارګومنټ چې دی نه هغه به په یو ارګنایز طریقه باندې پریزنټ کوې نو ځکه چې دا یو سیریس ټاپکس چې دی نه په دې کې ټیکل کوو د هر سیز چې دی نه مونږ خیال ساتو په فارمل essays کې We will be focusing on informal essay which are more personal and often have a humorous element صحیح شو دلته کې چې زمونږ کم فوکس دی نو هغه په انفارمل essay دی زمونږ په دې کورس کې چې کوم مونږ به وایو نو هغه څه دي هغه انفارمل essays دي ښه
چې او انفارمل اسے ستوي فارمل خو ما وې انفارمل اسے چې دینه هغه فار د سیک اف پرسنل ایکسپیرینسز صحیح شو چې یو کس خپل پرسنل ایکسپیرینسز تاسو سره شیر کول غواړي یا مونږ پرنټس ته چې کوم لیکونو دا هم راځي صحیح شو خو انفارمل اسے ده نو انفارمل اسے چې دینه هغه یو خپل یو پرسنل ایکسپیرینسز د شیر کولو د پاره چې دینه هغه مونږ لیکو ټیک تا types of essay was the essay چې دینه دلته کې دي so types mention کړي دي سلور types دي mention کړي دي the types of essay will depend on what the writer wants to convey to the reader to his reader there are broadly 4 types of essay let us see narrative essay narrative څه ته وایي narration څه ته وایي بیانیه یو بیانیه ورکول نو narrative essay چې دینه هغه به بیانوي so this is when the writer is narrating an accident or a story through the essay د ایسے په ذریعہ باندې چې کله رائټر چې دی نه تاته یو انسیډنټ بیانوي تاته یو سټوري بیانوي صحیح شو نو هغې ته مونږه نریټیو ایسے وایو چې د ایسے په ذریعہ باندې یو انسیډنټ او یو سټوري بیانوي دې ته څه وایي نریټیو ایسے ورته وایي these are in the first person دا به صحیح دا به په فرست پرسن کې فرست پرسن سره آی وی کنه آی وی چې کوم دی نه دا فرست پرسن دی کنه فار ایگزامپل زه به وایم چې I was going to the college and at the Kaval Chowk I saw the accident there was police also and داسې مطلب په دې طریقه باندې به زه څه کوم یو ایسے به لیکم چې په هغې کې به زه آی یوز کوم فرست پرسن به یوز کوم او وی به پکې یوز کوم صحیح شو نو په دې طریقه باندې به زه نریټیو ایسے لیکم چې په هغې کې به فرست پرسن آی وی یوز کوم The aim when writing narrative essay is to involve the reader in them as if they were right there when it was happening. So make them as vivid and real as possible. ته به د خپل رایټینګ په نریټیو ایسے کې په یو داسې طریقه باندې کې چې ته ماته بیانې او زه یم چې لکه بالکل دا زه اینم لکه ته به د خپله سټوري په یو داسې طریقه باندې ماته بیانې خپل نریشن خپل نریټیو ایسے نریټیو ایسے به په داسې طریقه باندې بیانېږي چې ته به دا اکسیډنټ بیانې یا به ته دا سټوري خپله بیانې خو دا به ته داسې بیانې چې دا ریډر وایي چې بالکل دا زه اینم لکه ځینې خلک داسې یي که نه موسټلی هغه لکه مطلب هغه چې تا ته خبره کوي نو ته به وایې چې دا زه اینم زما خپله باندې یو ملګری دی هغه چې لکه مطلب هغه قصه شروع کړي چې زه یم ورور بس دا خو زه اینم لکه نو د ځینې خلکو کې دا کوالټي لکه موجودي چې هغه تا ته یو سټوري یا یو اکسیډنټ بیانې نو ته به داسې لکه دا چې ته اینې لکه نو نریټیو ایسے چې دی نه د هغې ګول هم دا دی چې ته به دا کم ریډر چې دی نه دا به ته څه کې د ځان سره انوالو کې چې هغه ته دا کم انسیډنټ او کم سټوري چې دی نه هغه وایي چې دا زه بس بالکل زه اینم چې هغه ته ویوډ اینډ ریل پاسبل مطلب ویوډ هیلوسینیشنز چې مونږ وایو که نه چې هغه داسې لکه هغه ته بالکل ریالټي شي دا هر څه One way to make this possible is to follow the principle of show, don't tell. So you must involve the reader in this story. No, the vivid or real possible story یا د incident د بیانولو د فاره چې زمونږ د فاره کم یو پرنسپل دی هغه پرنسپل که مونږ فالو کو نو مونږ به هم بیا داسې نریشن کولی شو د خپل انسیډنټ او د خپل سټوري او هغه به زمونږ نریټیو ایسے and what is this principle? It is show, don't tell. صحیح شو وای شو ډونټ ټیل کم پرنسپل چې دی نو دا مونږ فالو کوو نو مونږ به چې دی نو دغه کم ویوډ او ریل پاسبل چې دی نو دا به مونږ اچیو کولی شو وټ از مین بای شو ډونټ ټیل ته به داسې فار ایگزامپل ته وایې چې تا ته به دشته ما بسې چې کله فار ایگزامپل هغه سپی راپسې شو او زما دا زړه چې دی نو دا بس بالکل چې دی نو هغه څه شو هغه تیز تیز لکه مطلب دړک نه یې شروع کړه لکه نه او زما لاس خپې به راپیدو شو یاره رنګ مې تک زیړ شو که نه ته به په داسې طریقه باندې شو ته به یې هغه ته ښې ډونټ ټیل صحیح شو صرف به یې بیانې نو ته به یې هغه ته ښې شوکې به ورته نو ته به په هغې کې فرست پرسن به پکې یوز کړې صحیح شو آی وی هغه به پکې یوز کړې او په داسې طریقه باندې به یې بیانې څنګه چې ما تاسو ته ووایي نو هغه ته به څه کېږي هغه ته به چې دی نو دا به داسې چې هغه اینی صرف داسې نه چې ډونټ ټیل صحیح شو صرف په ته بیانې نو هغه ته به داسې لکه زه چې دا اینم نو نریټیو ایسے چې دی نو په هغې کې به مونږه انسیډنټ بیانو
صحیح شو هغه کې به مونږه سټوري بیانو په دې کې به فرست پرسن به یوز کیږي آی وی او د دې مین مقصد دا دی چې ته په داسې طریقه باندې نریشن وکې چې دا کم ریډر چې دی نه هغه وایي چې بالکل دا زه انما صحیح شو او د دې دپاره ویوډ او ریل فاسیبل چې دی نه هغه ته سټوري او انسیډنټ بیانول او د دې دپاره پرنسپل څه دی شو ډونټ ټیل او ما تاسو ته وایي چې شو څنګه دی ډونټ ټیل مطلب شو ډونټ ټیل پرنسپل څنګه کیږي descriptive essay was بل دی descriptive essay was descriptive essay کی سوئی په descriptive essay کی وئی here the writer will describe place an object an events or maybe even a memory was کم دلته کې په descriptive essay کې چې دی نو دلته کې به writer څه کوي هغه به describe کوي یو place صحیح شو یو object یا یو ایونٹ ا میبي ا میموري صحیح شو نو په ډیسکریپټیو ایسے چې دا مونږ ته یادی چې دا سمونږ ته ډیسکرایب کوي یو پلیس یو آبجیکټ یو ایونٹ او یا چرته یو میموري صحیح شو بٹ اٹ از ناٹ جسٹ پلینلی ډیسکرایبینګ تھنگ خدا هم جسٹ ډیسکرپشن نه دی اوسیس چې ته ماته یو ځای بیان کې چې یاره مونږ کالام ته تلو بس کالام دي نو ته به صرف ډیسکرپشن نه کې ته به یو آبجیکټ یاره تا ته پته شته کم په هغې کې چې کم ډایمنډ لګېدلی یو څیز بیانې که نه هغه به یو ابجیکټ دی او که یو پلیس دی یو ایونټ دی هغه به جسٹ پلینلی ډسکرپشن د هغې نه کوې څه چل به کوې د رایټر مسټ پینټ ا پکچر تھرو his word one clever way to do this is to evoke the senses of the reader do not only rely on the sight but also involve the other senses of smell touch sound etc دلته کې دا خبره کوي که نه چې په دې کې به دا رایټر خپل الفاظ استعمالوي او د دې الفاظ په ذریعه باندې به دا کم ایونټ چې دی یا دا کم پلیس چې دی هغه به څه کوي تا ته به یې پینټینګ به کوي لکه مطلب هغه به ته بیا داسې ستا ټول ایموشنز به پکې انوالو کېږي یوازې سایټ نو په نیریټیو ایسے کې مونږ وایي چې داسې چې دی صرف اینی دلته کې صرف لیدل نو دلته کې به چې دی نو د نور سینسز به هم ته راوچتی سمیل ټچ ساوند صحیح شو د ریډر چې دی نو د هغه ټول سینسز به دې کې راوچتولي نو ډسکرپټیو ایسے ډېر زیات مشکله دی صحیح شو فار ایگزامپل ته وایې چې زه تللی وم تایلینډ ته صحیح ده تایلینډ ته تللی وم یار زه چې بس راپاسېدم او سهار زه راپاسېدم او بالکنۍ ته راووتم ما چې داسې وکتل هلته کې بس هر سایډ ته چې دی نو فلاورز ول صحیح شو او د هغې نه تا ته پته شته څنګه خوشبو راتلله اوس به ته چې دغه خوشبو بیانې په ډسکرپټیو ایسے کې نو ته به یې په داسې طریقه باندې بیان کې چې دا ریډر وایي چې بس ما هم سمیل کړله صحیح شو یا بیا ته وایي چې زه کله چې راکوشم او ما د فلاور دا کم دا پاڼې چې دی نو دا ما ټچ کړی تا ته پته شته چې دا څنګه فیل کېدله نو ته به اوس دغه ټچ هم داسې بیانې چې دا ریډر وایي چې دا ما ټچ کړله صحیح شو ته چې بیا وایې چې دغې ځای کې یو خاص قسم بوټی ولاړو او په هغې کې مطلب چې کله به سیلې راغلله او هغې به داسې یو خاص قسم اواز پیدا کو صحیح شو نو ته به دغه ساوند هم داسې بیانې چې دغه ریډر وایي چې دا ما واورېدو نو په دې کې به د دې ریډر چې دی نه د هغه کمپلیټ سینسز چې دی نه هغه به ته څه کې راوچتی صحیح شو هغه به د ځان سره انوالو کې یوازې په سایټ باندې به کار نه کېږي سینس اف سایټ باندې به یوازې کار نه کېږي دلته کې به سینس اف سمیل هم پکار دی ټچ هم پکار دی اینډ ساوند هم پکار دی دپاره د دې چې مونږ ووایو چې د په دې خپل الفاظو سره چې دی نو دا ایونټ څه کو پینټینګ یې پې وکړو صحیح شو په خپل الفاظو سره ا ډسکرپټیو essay when done well will make the reader feel the emotion the writer was feeling at the moment او یو ډسکرپټیو یو ښه ایسے یو ډسکرپټیو ایسے چې دی نه هغه به خپل ګول هله اچیو کي چې کله چې دی نه ته د ځان سره د خپل ریډر داسې انوالو کې چې کم ایموشن ستا په دغې ایونټ کې یا په دغې پلیس کې یا د دغې یو سیز دپاره و هغه چې دی نه هغه ستا د دې ریډر هم شي صحیح شو زما څنګه ایموشنز ول زما څنګه فیلینګز ول هغه ټول چې دی نه هغه څه کي هغه په هغه ټایم باندې هغه د ریډر هم محسوس کي صحیح شو دا ریډر هم محسوس کی نو ایسے چې دی نو ډسکرپټیو ایسے به خپل ګول څه کی اچیو کی ها بل بیا دی ایکسپوزیټری ایسے اوس ایکسپوزیټری ایسے څه دی in such an essay a writer present a balanced study of a topic to write such an essay the writer must have a real and extensive knowledge about the subject وای په دې کې ایسے چې دی نو دا ایسے رائټینګ چې کوي نو هغه به بیلنس سټډي اف د ټاپک بیلنس سټډي اف د ټاپک دا دی چې مطلب pros and cons should be balanced advantages او disadvantages به د یو څیز دواړه بیانې په دواړه پرسپیکټیوز باندې به راځي په ډفرنټ پرسپیکټیوز به راځي چې مطلب ته یو سایډ ته نشي
صحیح شو ته یو سایډ ته نشي چې ته د یو سیس خوبي بیانې د هغې خامي به هم بیانې بیلنس کې به د خپل ټاپک چې دی نه دا به ته څه کې دا به بیلنس کې په ایکسپوزیټري ایسې کې په ایکسپوزیټري ایسې کې چې دی نه وایي must have a real and extensive knowledge about the topic نو چې یو کس تا ته ایډوانټیجز بیانې ډس ایډوانټیجز بیانې په ډفرنٹ اسپیکټیو سره راځي نو بیا هغه له څه دی ریل نه مطلب دی یو ریلایبل او یو ایکسټنسیو یو وسیع نالج چې دی نو تاله بیا په دې کې سره په کار دی چې ته ایکسپوزیټري ایسې لیکل غواړې نو تاله به بیا صحیح تاله به د دې ریل او ایکسټنسیو نالج چې دی نو د هغې به صحیح په ایکسپوزیټري ایسې کې د هغې به ضرورت وي تا ته there is no scope for the writer of feelings or emotion in the expository essay دلته کې اوس د ایموشنز خبرې نشته چې زه وایم چې سینس آف سایټ ولا اوچت کا سینس آف سمیل ولا اوچت کا سینس آف ټچ ولا اوچت کا نو دلته کې چې دی نو دلته کې به جسټ یو ویل ایکسپلین د تھنګس صحیح شو ته به دلته کې څه کې جسټ ایکسپوجر به کې جسټ ایکسپلینیشن به کې د یو څیز صحیح شو نو په دې چې دی نو دلته کې د رایټر دپاره چې دی نو هغه له ایموشنز فیلینګز په دې باندې څه کار نه وي کول پکار په ایکسپوزیټري ایسې کې اټ از کمپلیټلی بیسډ آن فیکټس سټیټسټک ایگزامپلز ایکسیټرا دلته کې چې دی نو بالکل فیکټس حقایق بیانېږي سټیټسټک مردمشماري بیانېږي فار ایگزامپل زم چې په پاکستان کې د کووډ دومره بیماریانې دي صحیح شو ټي بي چې دی نو هغه دومره ده په پاکستان کې ملیریا دومره ده صحیح شو نو سټیټسټک به بیانېږي دلته کې به ایگزامپلز ورکړل کېږي صحیح شو او حقیقت تونه به بیانېږي په دې کې چې دی نه د ایموشنز او د هغې خبرې پکې نشته په ایکسپوزیټري ایسې کې دیر آر سب ټایپس هیر لایک کانټراسټ ایسې کاز اینڈ افیکټ ایسې صحیح شو د دې بیا خپل سب ټایپس هم شته د دې ایکسپوزیټري ایسې لایک کانټراسټ ایسې واټ از کانټراسټ ایسې comparison of two or more object or ideas the writer highlights the difference and similarities between subject to provide a clear understanding of the relationship په دې کې مونږ څه کوو کمپیریزن کوو د دوو یا د دوو نه د سیواو سبجیکټو یا د آیډیاز په منځ کې مونږ څه کوو کمپیریزن کوو صحیح شو او رایټر چې دی نه هغه څه کوي هایلایټ کوي تا ته سیمیلریټیز او ډفرنسز د دغې سبجیکټو په منځ کې د هغو ګوره د دوو سبجیکټو څه دی د دوو سبجیکټو یا د دوو آیډیاز چې ته کله کمپیریزن کې د هغو ډفرنسز او د هغو سیمیلریټیز بیانې اټ از کانټراسټ ایسې صحیح شو او کاز اینڈ افیکټ ایسے هو ایزی دی چې مطلب یو کانسیکوینسز یو ډیزیز راغلی د دې کاز څه دی یو ګلوبل وارمنګ راغلی د دې کاز څه دی نو دې ته څه وایي کاز اینڈ افیکټ ایسے ورته وایي صحیح ده بیا راځي پرسویسیو ایسے اوس پرسویسیو ایسے څه ته وایي دا ډیر ایزی دی مطلب یو کس چې دی نه هغه څه کول کنوینس کول هیر د پرپز اف د ایسے از ټو گیٹ د ریډر اف یور سائڈ اف د ارګومنٹ صحیح شو to your side of the argument. A persuasive essay is not just a presentation of facts but an attempt to convince the reader of the writer points of view صحیح شو دلته کې هم چې دی نه هغه صرف فیکټس حقیقتونه تاله نه دي بیانول پکار ته به یو کس کنوینس کې صحیح شو ته به یو کس څه کې هغه به کنوینس کې نو د دې لپاره both side of the arguments have to be presented in these essay but the ultimate aim is to perceive the reader that the writer arguments carries more weight دلته کې دا خبره کوي کنه چې په دې کې به دوه ارګومنټس چې دی نه هغه به پیش کېږي دا څه خیال کړی دلته کې په مخکې چې دی نه په 4th کلاس 5th 6th کلاس کې به مونږ به وایو کنه گاو اور شهر صحیح شو د هغو هغه جنګ چې به گاو والا به وایي زمونږ چې دی نو کولاو زیږونه دي مونږ ته او په شهر کې چې دی نو په هغې کې خو رکشي او هغه چې دی نو مطلب سقالوګي او ستاسو هغه لارې کوڅې او که نه دغه شانتې شهر والا به وایي چې تاسو ته خو فیسیلیټیز نشته نو داسې قسم ایسیس چې نه هغه صحیح هغه کنوینس کولو دپاره چې مطلب ته به بیا کنوینس شي چې او شهر چې دی نه هغه د اوسېدو دپاره ښه دی او ګاو چې دی نه هغه د اوسېدو دپاره ښه دی خو ته به دلته کې څه ته ګورې ته به دلته کې ګورې چې د رایټر ارګومنټس کیریز مور ویټ چې کم رایټر چې دی نه هغه دلته کې د هغه ایویډنس ښه دي صحیح شو یو کس چې ما کنوینس کې چې ته په ګاو کې به زندگی تیرې که ته به په شهر کې زندگی تیرې نو زه به د رایټر ارګومنټس ته ګورم چې کم یو رایټر چې دی نه هغه څه کوي هغه د هغه خبرې زما دپاره زیاتې ویلیویبل دي نو زه به بیا چې دی نو مطلب هغه به څه کوم د هغه سره به کنوینس کېږم نو پرسویسیو ایسې دغه دی چې مطلب په هغې کې څه کېږي په هغې کې ته یو دغه چې دی نو یو کس څه کوي یو ریډر هغه څه کول غواړي کنوینس کول غواړي انشاءالله دې زه پوره دی نیکسټ به بیا په نیکسټ پارټ کې بیا ووایو